Assalamu alaikum and welcome back to my YouTube channel. Ade hila chita subatol jor aur rogas aw da nikmarga khushna akhtar ba khair dar bani tehreje. Akhtar dream aur az da raghli aur zabun walayat mezan aur uswali. Mezan aur uswali yow la hag aur uswali yut khada si dilta ba prakh anda zabani inzar kish. Da usim zakamala anda shafat sivini dami aur inzar ba. تقریبا سیزن تیلا یو دوی میاشتی ایلا دری میاشتی وقت پاتد اوس پا دا او کورسی دا انزور و دا اول مرحله چنگی تیراو دیم پا تیو بلی درختی تیو لرنی درختی دا سراسه تقریبا دوغانا دوغانا دامو پا دوی میاشتی که شسام خاچیش دادم بیخی زیاد دانو زردی دانو دوی میاشی بعد لخیره بی خفن دور کیش. او داغ بعد باختی او بوری. سیستمی داره کم داده دی باخ سلام سر پیش کردی سر سر باید لبوا سیستمی داشت سر پرده قبایلی بالگیش و پدی باخ سیو بال دیر مهم شه داغان پیستاده راستی داو بوری داو پیستی داو مخته دامیزانی و دایت البخ دستوت موسم ده و دای دستوت اخرو اگه دایون ابوم سر او گور تاس دوغلات نسر کاتیپ شه ولی بیخش ایستا و دوستی و گرای نم خدی تبدی اش ایستا دغاموس باران موسلو دیر فندی و تو دیر نخسا و لاسا اگه دایون آنکش نیست فین دان افسر تو گور آنکش کاش نخوره هر راست بانسو داشته گویی.
ځای نه ده. یو دم ریز ورته په یو دم ریز مه ورکوه هغه جر. شاوخوا ټول غرونه دي. دا منده ده، په دې کې بیا د بارانو په موسم کې ډېرې سختې اوبه راځي. ناوه خو خود ده، نو د ناوې بغیر دا اوس موږ پیالان قرار لرو. دا څه شي ده؟ شایسته ځای ده ماشاءالله. ډېر سات مې تېر ده. دغه اوبو ته وګورئ، دلته به یو ځای اودس وکړو د خیره سره پر دا اوبو باندې. یو دانه اودس به ولګوو، بیا به نو له خیره سره بلې خوا ته ولاړ شو. ما شاء الله شایسته غر ده. دلته راوړه شایسته اوبه دي، شایسته. واه واه ما شاء الله، څونه خوند کوي ما شاء الله. پاکې اوبه، اوف څونه یخې دي. دونه شایسته پاکې اوبه، یخې او شایسته هوا هم ده نن. مایک راسه ایله نه شي په اوبو کې، ټول ستن به سر خراب.
یو د انارو باغ ته رالمه، هغه کوم ځای چې لاندې هلته چې موټر زموږ څه بند شوی و، تر هغه ځای را لوړ تر راده دغه یو د انارو په باغ کې یم. دغه د انارو ګل بیخي ښایسته خوند کوي، نو دغه دې انار تقریبا دونه سوي دي. نو دغه باران دا شان ډېر تاوان ورته کوي، راپریس خوره کوي، نو ډېر ښایسته خوند کوي. دا د انارو باغ ډېر ښایسته ګولې ده، او واقعاً موږ ډېر ښایسته ساعت تېر شو. یو له خیره سره داسې به وکړو چې کله د انارو موسم شو، د انارو او د انځرو یوارې به بیا راسو د خیره سره، تاسو ته به د انارو دا شان درښکاره کړو. نو د انارو په باغ کې یم، زابل ولایت د میزانې په ولسوالۍ کې. دغه بیخي غټې غټې د انارو درختې دي، او ښه ښایسته سایه هم کړې ده. نو زما سره چې داسې خبر وه چې دونه ښایسته ځای ده، نو بیا به مې د کتغ سامانونه وشان اوړي وای، دلته به ماشپزي کړې وای، ډېر خوند به یې کړی وای. خیر څه ژوند دي د خیره سره، بیا به راسو، بیا به راسو، دلته به وګرځېږو. دغه یو انار خورکۍ خو مې نو راپرې کوي، دلته به یې کښېدمه. دا باغ والا را خبر نشي. دا د انارو ګل والا زما خو بیخي ښایسته، ډېر مې خوښ شو د انارو ګل. د انارو باغ ده، غرونه دي ښایسته ښایسته، د مرغۍ اوازونه دي، څونه خوند کوي ماشاءالله. دې ورسره یې خدای دې وکړي چې سږ کال ښایسته حاصل وکړي انار. نو دوی وایي وایي ځو ډېر ناوخته ده، وایي وایي ځو ځان به رسوو. نو اوس بېرته ځو له خیره سره ځان رسوو، شپې ته دلې نه پاتې کېږو. بیا که وختو د خیره سره بله ورځ به بیا راسو، دلې به یو اشپزي وکړو په دې هغه درخته کې. ټوله ورځ مو تېره کړه په میزان ولسوالۍ کې، اوس له خیره سره ماښام سوزو بېرته د مرکز خواته. نو خدای دې وکړي چې د میزان ولسوالۍ ولاق ستاسو خوښ شوی، او تاسو ته هم په اختر کې ښه منظرې غواړم، ښه وخت ولرئ. د خدای په امان.